Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dear students, I am staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand na haziram staff sara the lecture number 27 sara pa de lecture number 27 da zamonga the module number 7 chikam performance measuring performance the performance da karkardagi پیمایش کول دا غي lecture number 4 دی او دا lecture چې دی دا به زمونږ د module number 7 دا last lecture دی او generally دا lecture number 27 دی په دې previous lecture کې مونږه projective measurements ویلو په تفصیل سره هغه مونږه ډېر په تفصیل سره بیان کړی وو او په هغې کې چې کوم خبرې مخته راتلې کوم inputs نو په هغې باندې مونږ تفصیلي بحث وکړو چې هغې په کم پیرامیټرز دي نو دې ځای پورې مونږ لاست خبره کړې وه چې پرویکټیو انډیکیټرز چې دي هغه به کم وي نو هغه مونږ تفصیل سره بیان کړو اوس what are some indicators that could be used a project to measure health and safety کم indicators دي چې هغه به مونږ ګورو چې د هغې په وجه باندې پرویکټیو میجرمنټ چې دي هغه مونږ پاسیبل کولی شو مطلب یې دا دی what are some indicators هغه indicators کم دي that could be used to proactively measure health and safety چې هغه مونږ اپناو کو او د هغې په وجه باندې حادثې نه مونږ بچ شو remember there is no one size fits all when it comes to proactive indicator find out what works best for your organization دې خبرې مطلب دا دی چې د هر یو ارګنایزیشن لپاره یو سټینډرډ پالیسی چې دا هغه نشته دی داسې یو پالیسی نشته دی چې هغه مونږ ون سایز فټس آل چې دا یو سایز چې دا ټولو ته فټ کیږي دې خبرې مطلب دا دی چې زمونږ سره فار ایگزامپل یو ارګنایزیشن دی پای کې 50 کسان کار کوي نو هلته به دغه 50 کسان مطابق سیفټي میجرمنټس کیږي هلته به هر کونه د 50 کسانو ریسک موجود دي یو ارګنایزیشن دی په هغې کې 5000 کسان کار کوي نو بیا به د 5000 خلکو باره کې هغه شانتي پالیسي جوړېږي هغه شانتي هغې لپاره به اقدامات اوچتېږي نو دا داسې نه ده چې یو پالیسي مونږ جوړه کړو او هغه پالیسي د 50 کسان دپاره د 5000 کسان دپاره یو شانتي نه دا به ډیپینډ کوي سایز اف دی ارګنایزیشن باندې A range of people will be interested in this information both internally and externally په دې کې به صحیح په دې کې به مونږ ګورو چې انټرنلی کم خلک په دې کې انټرسټډ دي او ایکسټرنلی کم خلک په دې کې انټرسټډ دي نو هغه به سینیئر مینجمنټ لاین منیجرز امپلایز سیفټي امپلایز ریپرزنټیټیوز دا مختلف خلک په دې کې شیر هولډرز دا په دې کې انټرنلی دا زموږ سره په دې کې انواله ایکسټرنلی څوک دي انفورسمنٹ باډیز دي پولیس شوله بلدیه شوله یا سیفټي هیلث اینڈ سیفټي ټیم شو یا فایر مارشل شو نو دا څه دي دا انفورسمنٹ باډیز دي انشورنس کمپنی شوله لکه فار ایگزامپل پاکستان کې سټیټ لایف دی په دې کې پاک قطر فیملی تکافل دی د هغې سره جوبلی انشورنس دی نو دې ته انشورنس کمپنیانې ویل کېږي کلاینټس دی پکې د پبلک دی پکې شیر هولډرز دي دا په ایکسټرنلی کې راځي اوس راځو دلته دا یو ټاپک دی اډیټینګ ډېر زیات امپورټنټ دی او ډېر زیات اهم ټاپک دی اډیټینګ چې دی د دې څه مطلب دی اډیټینګ aims to find evidence of whether the current management system complies with the organization policy and objectives or not دې کې are not خبره نه ده کړې خو دا خبره سره ما د خپل ځان نه وکړله اډیټینګ مقصد دا دی چې ته شواهد حاصل کړي چې یار دا کم کرنټ منیجمنټ چې دی دوی د ارګنایزیشن چې کم پالیسیز دي او کم ابجیکټیوز ډیفاین کړي دي دوی د هغې مطابق کار کوي که نه دوی د هغې تعمیل کوي که نه کوي نو دا خبره معلومول او د دې لپاره شواهد اکټې کول او رایوځای کول دې پروسس ته اډیټینګ ویل کېږي اډیټینګ چې دی هغه د یو ارګنایزیشن د فاینانشل میټر سره د هغې د ورک فلو معلومول د هغې پی پی ایز پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس معلومول د هغې سره د هغې چې کوم مشینري ده دا کتل چې دی پراپر پریونټیو مینټینس ټیسټ شوی دی که نه دی شوی د دوی سره چې کوم پراډکټ پراته دي دا خو ایکسپایر نه دي
د دې پرزاجات چې کوم دی د هغې پراپر مینټیننس شوی دی که نه دی شوی، کوم پروسیجر چې دوی فالو کوي دا پروسیجر سیف پروسیجر دی که نه دی، دوی مینوال هینډلینګ خو نه کوي، دوی د یو کار چې دی په اتوماتیک طریقه باندې کوي، په مینوال هینډلینګ باندې کوي، سب پروسیجر باندې دوی د کار کیږي. د دې ټولو خبرو ابزرویشن او انسپیکشن کول دې پروسیس ته اډیټینګ ویل کیږي. An internal audit is performed by staff within the organization in order to evaluate the effectiveness of the current system. Audit بیا دوه قسمه وي، یو internal audit او بل external audit. نو internal audit کې دا کم staff چې کوي دا internal audit هغوی دا معلوموي چې د دې د پالیسي چې دوی چې کم کار کوي نو دا د پالیسۍ مطابق دی که نه دی، یا د کم پالیسي چې جوړه شوې ده دې دپاره نو دا په دې باندې اثر انداز کیږي که نه، اوس د دې سره په دې باندې څه اثر راغلی دی که نه، دوی کې څه چینجز راغلی دي که نه دي راغلي. External audit is undertaken by a third party to provide an independent view, usually for interest of other stakeholders. Was د external audit چې کومي دا third party audit په دې کې دوی راشي د بهر نه او دوی ګوري چې یاره د کم internal audit چې شوی دی دا ټیک دی که نه دی شوی، یا په هغې کې خو څه ایرر څه فلاس خو پکې نشته دی، یا ډېرې خبرې داسې دي چې هغه په انټرنل اډیټ کې چې دي هغه هیډن شوي دي، د هغې باندې نظر پوشي شوې ده، هغه چشم پوشي په هغې باندې شوې ده او هغه په کار و چې هایلایټ شوي هغوی نه دي هایلایټ کړي، نو دوی بیا په تفصیل باندې د دغې پوره انسپیکشن کوي، نو دغې ته ویل کېږي external audit. Audit typically use three types of evidence. اوس دې لبا three types evidence پکاري. documentation، هر یو شیز تا اغستی دی په 100 روپۍ دی اغستی دی، څنګه دی اغستی دی، د هغې څه سپیسیفیکیشن هغې به تو ډاکومنټ پروف پیش کوي، ټیک شو، دې ته ډاکومنټیشن ویل کېږي. او بل دا دی چې اډیټ چې کله کېږي نو هغې مختلف کاغذونه رایوځای کوي، د هغې نه یو ریپورټ جوړوي او د هغې پراپر انسپیکشن، هغې ته انسپیکشن ریپورټ ویل کېږي، نو هغه به دی مینټین کوي، نو دا یو فارم دا یو شکل د هغې ډاکومنټیشن شو. دویم اډیټ چې کېږي نو هغه به مختلف امپلایز نه انټرویوز اخیستلی کېږي، هغوی به پرسنلی ابزرو کېږي چې یار تاسو کوم طریقه باندې کار کوئ، تاسو ته سیلري څونه میلاویږي، بیا په هغې کې د هغې چې کوم مشین اپریټرز دي یا په هغې کې چې کوم لیبرز دي هغه د هغوی انټرویو اخیستلی شي، دا کمپیټنټ دي نه دي کمپیټنټ، نو دې ته چې کله مونږ په سوال و جواب کې اورلی تپوسونه کوم دې ته انټرویو ویل کېږي. دریم نمبر ابزرویشن دی چې تو کینې او په خپله باندې دا وګورئ چې یاره واقعي دا کار چې دی هغه دوی چې څه پالیسي وضع کړې ده د هغې مطابق دی که نه دی، هغه ته لاړ شي او پریکټیکلي هغه ابجیکټ هغه چیک کړي، نو دې ته ابزرویشن ویل کېږي. As a manager, you, along with senior management, may be involved in producing an action plan to deal with audit findings. بیا به منیجر په تور باندې به ته به د سینیر منیجمنت سره په دې کې انوالئ چې کم هغوی فایندینګز کړي دي، هغوی چې کم خبرې کم خامۍ ترلاسه کړي دي، هغوی فایند آوټ کړي دي، هغه انټیمیټ کړي دي، نو د هغې لپاره به تو ایکشن پلان جوړئ. ایکشن پلان مینز چې یاره فار ایگزامپل هغوی ډیورینګ د اډیټ دا خبره نوټ کړله چې تاسو پراپر مینټیننس ټیسټ نه دی کړی د دې اکوپمنټس، نو په کار چې د هغې لپاره ایکشن پلان جوړ شي چې within 2 weeks, within 3 weeks, within 4 days, within 10 days مونږ به په دې باندې ایکشن اخلو او دا کم خبرې چې دوی مونږ ته فایند آوټ کړي دي نو چې دا مونږه کریکټ کېدو کوشش وکړو. داسې نه ده چې اډیټر شو او هغوی ریپورټ تاسو ته پیش کړو، تاسو وایئ چې بس به بل کال بیا ګورو خبره ختمه شوه، نه، د دې به پراپر د هغې فالو اپ کېږي او د هغې لپاره به باقاعده ایکشن پلان جوړېږي چې هغوی کم ډیفیشنسیز مونږ ته پوینټ آوټ کړي په ګوته کړي دي چې د هغې د لرې کولو مونږه بھرپور کوشش وکړو. Getting it right, reactive indicators measures your outputs easily gathered but have limitations. Proactive indicators measures your inputs powerful as they can provide warnings. مونږ ته دا proactive indicators چې دا مونږ ته warning راکوي. Audit provides a check on whether your system are effective or not. نو دا زمونږ سره د auditing
ریاکټیو میجرمنټس او پرویکټیو میجرمنټس په دې چپټر کې مونږ پوره تفصیل بیان کوو. امید لرم چې دا به تاسو انجوای کړی می، تاسو به دې زده کړی. دا زموږ سره د ماډیول نمبر 7 لاست لیکچر او دا امید لرم چې دا ماډیول به تاسو ته ډیر ښه زده شوي. اوس ورکې د خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.